Assalamu alaikum. Welcome to Zuma Kale Court Ligran ki uzar beto star kale budi muka bani muya khair sa. Dog Ismail Khilu ki rawon yu e dam sara. Oh, sangar adi na rawo tu. Bas ler ler ravi chakar mo rawo lo. Uzu ze to ra to shulu badal ta ki padi ler rawo uzu khair sa. E mus ra do video u gure video enjoy ke tarikh tanan 8/3/2024. Barozai Juma. Bas digari team de bas masham da team nijdu da khair sa. O, e mustara o să video, gure video enjoy că lere lere week clip te, ha, enjoy. Ca tun cu to salamune din amach că eu video clip eu recording pish care de am catel și dom catel și de mozigari. O din mașoam termen și cu timp de șpac bani timp de e sangara din a dagis mi rahil na rahul tu de plusu de șacul tarp la dem pe rul mo de. Sadar kusham so. Kirkat pe kila gea de do dagis mi rahil le. O, bas. Gure ji enjoy că vei. Cădii de vătăn de dacă sufii se pe bol că-i white yoga. Vă vrăbușăm s-o? Out bu-mi ne-ai? Nu. Eu mă agare să nu mai le-am agit de eu zi, mă băl sucnăștă. Băl sucnăștă? Da, da, ne zău cu pătanchero, sim pe părsân că băl sucnăștă. Păi, să, acum de pată la ei, băl sucnăștă. Șota ca păsa noștă, da? Adă, ești plodul, mă, de păchie. Pericul. Da, ia, ia, băchie. Assalamu alaikum. Pa chulu ka tum ko tadir do salam da de khair sar bas ro niu. E dam pa lera bondi. O wadi ke unde kai pa khadu. O chum da sheikh bo gor da u. Ha. E di dam pa rut bondi. To su bu sure ji sumra a bode pa ki shwi di. Left and right side. Dor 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 ma kene ve kana. Dor ne ma khi gora. No خال کو چې کوم دې زیونه خپل چې چا زیونه دي چا په کې لگا اخستی دي په پیسو باندې او چا چې مخ کې نه دي فلور نیکو تیم دې چې په پټې دي دې د دې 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 کې کوم څه کې نو هغه په کې اوس روغ روغ دا له کالینې جوړې شي اوس به ومې نه چې هغه چې اوس د چرې کلوز کې ده دا ریسی کام کوي خبرې کوي خیر اسا رولا ایڈوانس ایڈوانس کی مروجا مبارک شه خیر اسا میں مور بس اختار مبارک شه خدا مور بس اختار مبارک شه پیکچنه مبارک شه پیکچنه میں پیکچنه مبارک شه ہر سم مبارک شه روجی چ سو پیکچنه دروی انا مولا پیکچنه قبول و منظور کا او پیکچنه کرے غدی قریب خیال پکے ساتے او روجا مبارک میں شروان دے غدی بنانو پکے خ بھرپور سے تعاون غدی بنانو سا کرے الحمدللہ او انشاءاللہ خیر اسا داو مو په دې دنیا وګور اوسې په آخرت کې هم وګور اوسې او بهر ال دوري ابو دې خبره مې چې ته وکړې دې نه اوس دې دې کې ګوره ها هغه دې کې ابو دې هغه پورا کور جوړ کړ هغه کور څه دلته غټه کاجوري لګیا روانه دور اوسه ته منډه ما وکړه نه چې کومه ده ما دو سوګر دو کالو دو په کې تر هغه سارا پوری دو کوز دې فلیټ کړې ده دې کې گیټ او سیمټو بلاکونه لګونی چرات هاوس خوال مده دیپ لدو میدان اون رو دقیقه سی رو رو سا آقا سر کینی عبادی لگه ده غط روب خطره ده آقا پازده کوری خواه ما خواه کولری به دې جوړی کړه دې خو د قیصا بالکل د سینا پوز دې ګورا نو دا اوس ورو ابو دې لګیا دي د زینا ابو دې او شا خبر راځي دوی دوه کا په ابو دې شي نو مو غړو ډور مور بخاتم چې دې نو ورو دا کوم کتی د شاته کلی سي ما ته دې چې شیخ سي سوا دې د دمر ته تا کارونه جوړوي دې کنه نو سرو جماعتي ته خو یشتاد وی درې دې نو جامو ته خونه دې چې منډا وای نه نه نو رو جامو دې اوس نه بریک ټیسټ کوي چې څنګه به منډا وای ها ها ګورو ګرا مو کوم ګورا روشا دې دې کوم پکې دې دې دا را بودی به کې جوړا دا وګوره یو تاسو ته اله کاشې یو خدای شي خو دې نه اسی وا خبره وسو کوم دې منټه اسی کیمرا به تو را تو دې دې کوټې سره وځه
څه خبره کوي یا د خلکو چې د پراپرټي پر دغه ځایونه وګوره څومره زبردست یا اور کو هغه ته وګوره راشه دې پر راشه نه زه به داسې یوه خبره داسې په دې مکاو چې د خلکو چې د ځایونه مېږي لکه مثال جوړ جوړ کړو اصل کې دوه دي وینې ډوګ ولې دي جوړې کنه خاصې جوړونه کوي خاصې لګي وګوره وی بودي وا مرله زه اور ونی سجیره بو دغه میر ته وګوره راشه اوس به د تا دې نه د دې وشي څنګه چې مو یاد ته وې زیره ابو دې په کې ډیری لګیا دي زیونه په کې جوړ شو د غمیر سترګو ګوري جی بس په پریوتو ده دا په لاره تاسو ته مو یو ریکارډینګ وکړو دا نه دا ابو دې شو خلو یې زیده این نه په کې بیا نور پلاټینګ په کې کړه دا موټر په کې ویلوړ ده د ټول ځینو داسې پکې دا هغه وګرځي یا څه ورته شي هغه کرین شاول وغیره نو دا د ټول وطن یو راور کړی نه دی شاول درته سلوټ کوم ها د دې دوه ځې پکې جوړ شو دا دوا وځي د بوسې شي کړو اپ لا پوس چې کوم دې چرات وې مو یو کله پکې لا کپانا نه دی سایډ نه د غرونو پنه کړی دی دا چې وځو د سیده په سوره حال ده کې څه شی دی کله بورډ باندې نو لري ده دا ته پکې سي ته پکې زیشتا ای تاسو خو په اړو سره ده جوړي ها ای موږ خپل برا خاصمون نشته ته اسی به لګي نور خلکو چې زیشتا غې په سي لګي او خپل دې لګا یو ده ما دبل پرې ده دا وړه دا زه د خلکو ته هم چې لګا ده نور سره ده ګاپ لګاوه هې دوه لکه زینا خپل وی کنه هسه بس نو دوه چار چا زې دوه چار چا بس رګی کړه دا او او ډیم پوزیشن وګوره په پکې سورا کام شو و چې تقریبا پرې جو چی با دې ډیم نه مشته څه پیدا مو یو ډیمونه مو نه سکو خاله پکې مړو شو خاله پکې مړو شو رو رو ها سورا خاله کې مړو کولو دې ډیم نو خاله خال دې ډیم لوګو خالو کې خپل لګا ورونه کوي دي دا ورټو دي دا ورونه کې خدای زه دا غسی برشل بس سال سپټی زه و ته جوړ کړو ډیم دی جوړو بل سبو دی جوړ کړو کنه ډیم و ته جوړ کړه دا ورو خاله و مړ کو دا غره دا یو لوکی په دغه واجی ابو دي شول چې لا ډیم په واجی حال کو دا په دو مېری چا او ډیم دا ډیم دا سم چې بجلی میجی کو نه جوړی دا نه به و مثلا خبره چې بجلی میجی کو جوړی دا کنه چې مو یا غته لوړو خانپور او ام دغه زیلو کا وکړه هغه ته سمره توجه ورا پنجابیون جدی پنجابیان هغه یاري وشینا پیسې جوړي بزنس کوي نه هغه هغه کور جدی کی ماغه چې دې کی اخر شی وي تونه وي اخر د موږ خلک به دیوانی او چې پنجاب لتلو چې موږ مخان پور ډیم د موږ دوه پیراشوټ کی خاتو دا چې په کور کې دا لنچونه وي تک دغه لنچونه راولې او پیراشوټ په تاسو راولم اوس خو یار می ولې دي کنه پیراشوټ نو دې سره مار می ګوندو باز دوی چې دلته کی یار می څه کور دې سه پیراشوټ سره هغه پیسې کوم پیراشوټ ولې واغه هر می ولې وکړه یار می ولو بس موږ به سیول کی کو سیول دې جوړات دې کی نه په ډیم دې وره اول پکې څه لګیا دې په کوي وګو پکې ډیر کار مله رو رو سازا څه په خوي ته ته لګیا دې زه مچھلی کې شکار مچھلی کې شکاری حضرت متوجہ ہو محکمہ موسمیات آئندہ 24 گھنٹوں کے مل پر 300 فٹ برابری کا امکان ہے اور رکشہ سمرا اونچا تھا تیز رفتار 2024 ماڈل نا برانڈ نیو دا ہاں کیوں ہے سیٹوں پاسے بلے سٹیکو نہیں ہاں نہیں دا نہیں دا بالکل بچا اپ لمک کی کوڑا لن خجمیرت په ګران نن ډیم خولی دی ها څو پکې نشته ها ویلی رسول الله دلته پولیس څنګه یې کنه هغه پولیس دلته کی وی هغه دلته کی هغه لیر چې ویلوړ وایي څنګه یې کنه حالته ها حالته سي دا
نو حال د جیسی حال د جیسی او هلمټ وی دی نه چې یو واه حال د جیسی حال د جیسی کنا هغه ته سی کنا صبر ته سی کنا او سات کې وی سور کنا او هلمټ نه چولې نو به دي پولیس ری وی سور ایته چې تنگې او تنگې کنا کاغذ راوړا او لیسنس راوړا بالکل ایک نمبر کور او نو دا قصې بده ټول سامان ویرون وی ټول صحیح نه بده ویرون جوړ وی هلمټ دی چې نه چې هلمټ دی رنگ دی نه کوي ازو دی دغه دیم ځای څنګه ونه کیږي نه پولیس ولا راشي څنګه ونه کیږي هغه ولا په ټیک ټاک جوړه ولا سړي هغه د دې سره یو څه مخیدی من آقا دواسه دی های شکیر زمن ها در مخیدی سوده سو شوره تیک تاکی بیم تاکی دیدی که ای که نا خاندو خوصر دیدی دم روی آقا تیک تاک کرده که نا آقا دا خدا خوله که آقا خاندو خوله پورت نکی دا خوله که هیروین هیروین پورت که ای که نا پورا پزان تیرم رو ولی پزان زان اپل ګور او جوړی پکې او جوړی پکې زو چاوا Ha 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 ha.
چرمی دو مقبره ته راووتو دیکې زیاتره چې کوم دی لکه ایمو یا خلک یې کړي ولا کوټی کلان ولا شاکوټ ولا کوټی خود ولا قبرونه دي مسالا دي د ټولو بشکي امین سوم امین مقبره سره دغه روان یو چرمی دو دما خلو ان شاء الله خیر تا بل دی ګلی سو خیر راغي پوری اجازه تا خلو الله حافظ والله پمون الله پمون.